کو بیا هم ستړي مشي د افغان صلح په اړه نه یوازې د کور دننه او کور بهر بلکې په سیمه کې هم هڅې را ولاړې شوې دي او دا هڅې روانې دي. د افغان صلح په اړه درې اړخیزې ناستې درې ځلې تر سره شوې چې چین، روسیا او امریکا پکې حضور درلود، خو دا ځل بیا دا غونډه څلور اړخیزه کېږي، پاکستان هم پکې برخه اخلي. اصلي پوښتنه دا ده چې آیا بین الافغانی ډیالوګ افغاني کشالې ته د پای ټکی کېښودلی شي که د پردیو له ادرسونو او د پردیو له پاتو څخه تر ډیره حده پورې زموږ افغاني مسلې باندې غور کول او بحث کول؟ تر ډیره حده پورې ویل کېږي چې افغانستان ستونزه د کور دننه او کور بهر اړخونه لري او د کور بهر اړخونه یې باید همدغه هیوادونه په خپل منځ کې سره سلا شي، خو د افغانستان له حضور پرته دا ډول ناستې به څومره مؤثرې وسي او د افغان صلحې لپاره به ګټورې وي؟ په ټوله کې پر دغو مسایلو بحث کوم. له ما سره په بحث کې میلمه ده ښاغلی ملا جانبدار صاحب، په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړي. جنرال صاحب ستړي مشي خره خلاص خیر اوسه سلامت اوسه. افغان سوله که څه هم دغه لړۍ چې پیل شوی و د اوس لپاره که ځنډیدلې ده د امریکا له لوري، خو بیا هم هڅې روانې دي. کله چې ټاکنو وروسته پاکستان ته د طالبانو د استازو سفر او یا هم د امریکایي استازو سفر د خلیزات پر مشرۍ، دې ته ورته نور مسایل یو ډول امیدونه را ژوندي کوي چې ګویا دغه هیوادونه اوس اړ شوي دي چې د افغان ستونزه را حل کړي د خپلو ګټو لپاره. سکه تاسو هم همدا فکر کوئ که نه دوی د خپلو ګټو لپاره سکه ښایي د افغانستان مسله په منځ کې ویشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جبران صاحب تاسو ته او د کابل نیوز درنو لیدونکو ته سلام درناوی. تاسو پوهیږئ چې د نن نه پخوا هم استعماري هیوادونو چې کله په جګړه کې یو تناسب رامنځته کړی، یو تساوي حالت ته رسېدلي دي، یو بنبست سره مواجه شوي، بیا مذاکراتو میز ته مراجعه کړي. یعنی هغه ګټې چې دوی د تورې په وسیله نشي ترلاسه کولی، بیا کوشش کوي چې په هغه باندې مذاکره هم وکړي. نن تقریبا په جنوبی آسیا کې د امریکې، روسیې، چین او هندوستان، ایران، د دغو هیوادو ترمنځ د مفاهمې تمایل موږ وینو. عملا د دې ګټې هم شته، تاوانونه هم شته. ګټې دا دي چې د دوی منافع سره آشتی سي، پخلا سي او یو همغږي سره رامنځته کړه، نو موږ به د دوی د نیابتي جګړې نه خلاص. دا مثبته خبره ده. په عموم کې افغانان هم باید دا حمایت کړي، ولی تاوانونه یې هم دي. تاوانونه یې دا دي چې دوی د مذاکراتو په میز باندې تر نهایته تر وروستي حده کوشش کوي چې بیا هم خپلې غوښتنې تحمیل کا د غریبو، محرومو یا هیوادونو منافع نادیده ونیسي یا اګنور کاندي، چې دا هغه اسرار دي. لیکن دلته چې اوس نړۍ تغییر کړی، په یو سمه پیړۍ کې ټولنیز شعور لوړ سوی، دغه غریب هیوادونه یا کمزوري هیوادونه کولی شي چې یو مقدار په دغه معادله کې د خپل نوښت پر بنسټ باندې خپل نقش او اغیز ولري. ولی موږ چون په کور دننه ډېر ویشل سوي یاستو، د دغه اغیز پرېوستنه یا ایجادول یو څه ستونزمن کاریږي. که موږ په کور دننه سره همغږي وای، نو کېدای شو چې له همدغه حالت نه هم ګټه پورته کړې وای. د خفګان ځای بیا دا ده، د تعصب ځای دا ده چې دغه ستر طاقتونه سره له دې چې په رسمي لحاظ باندې د ملګرو ملتو چارتر ته د امنیت د شورا کار د اصولو کوم قاعده هغه چې د چوکاټ هغه ته ځانونه ژمن ښیي، ولې په عمل کې بیا هماغه اصول چې دوی لاس ورته پورته کړی څنګه چې لازمه ده نه رعایتوي. او په دې معنی چې افغانستان یو آزاد مستقل دولت ده، یو هیواد ده، د ملګرو ملتو غړیتوب لري، د نورو نړیوالو سازمانونو مکمل غړیتوب لري، د اسلامي کنفرانس غړیتوب لري، او ټول هغه بین المللي قوانین او قواعد چې ملګرو ملتو کې غړي هیوادونه هغه حقوق لري او ورکړل سوي دي. په دغه قوانینو له مخې نه افغانستان هم عین حقوق لري،
لیکن بیا هم دغه حقوق مونږ ته نه راکول کېږي. هغه څه شی دی؟ هغه زموږ د ملي حاکمیت رعایت ده، د موږ د ګاونډیانو لخوا او د ملل متحد یا د ملګرو ملتونو د ټولو غړو لخوا ده. د ملي حاکمیت هغه جوهري خبره دا ده چې یو ولس باید واک ولري چې د خپل هیواد سیستم، د خپل هیواد نظام، د خپل هیواد ډیپلوماتیکي اړیکې دا څنګه تنظیموي. اوس موږ ګورو چې دوی د افغانانو په غیاب کې مجالس کوي چې دا د همغه بین المللي قواعدو او قوانینو خلاف یو دریز ده، یو روش ده، دا د تقبیح وړ ده. امریکا او د امریکې نور متحدین او نور هر هغه هیوادونه چې دا کوشش کوي چې افغانان څنډې ځکه دا دوی دپاره ډېر د خجالت، ډېر د شرم ځای ده، ځکه چې دوی هغه قوانین نقضوي چې خپل یې لاس ورته پورته کړی. اوس نو د افغان ډیپلوماتانو ته، افغان نخبگانو ته، افغان سیاسیونو ته، افغان حکومت ته دا په چار ده چې په اعظمي توان سره دغه مسله راپورته کړه چې د نړیوالو حقوقو له مخې نه موږ باید د خپلو مسایلو په باره کې خبر ولرو، تصمیم ولرو او دوی باید موږ ته غوږ ونیسي. جنرال صاحب، جالبه مسله هم همدغه ده. په مسکو کې همدغه هیواد چې اوس بیا هم د څلورو هیوادونو، د دریو نورو هیوادونو له خپل ځان سره د څلورو هیوادونو د کوربتوب استازولي کولی شي، همدغه ځای کې دوه ځلې د افغان سولې په اړه باندې یو افغاني ډیالوګ هم جوړ شو. افغان حکومت ډیر ستر خبرګون ور وښوده. په داسې حال کې چې وایي چې موږ افغانان دا کار د افغانانو ده، د افغان حکومت ده، او افغان حکومت باید په دې غونډو کې حاضر و، ځکه چې د افغان مسلې په سر چې صلح ده خبرې کېږي هلته افغان حکومت باید وي. خو نن چې نه هیڅ یو افغان هلته نشته، نه طالب پکې شته، نه بیا سیاسون پکې شته، بل هیڅ افغان هم د مجلس نه ده جوړ کړی. نن بیا د څلورو نورو هیوادونو غونډه د افغانستان په اړه، د تمه څه ده چې افغان حکومت باید په دې اړه څه ډول غبرګون وکړي؟ افغان حکومت باید اول په کور دننه خپل ولس ته مراجعه وکړي. ټول هغه نهادونه چې دي، ټول هغه سیاسیون چې دي، د هغو یوه اجماع جوړه کړي او همدا سوال په وړاندې کړي چې د موږ په اړه باندې نړیوال حقوق نه رعایتېږي. ولې نه رعایتېږي؟ موږ باید په واحد صف کې ودرېږو، حتی وسلوالو مخالفینو نه وغواړي چې ته که طالب یې خو افغان یې، ته که سیاست کې د حکومت سره مخالف یې افغان یې. یعنی هغه د اشتراک نقطه باید رامنځته کړه دا د ملي شعور د لوړوالي او د ملي اتحاد د تحکیم دپاره یو اقدام ګڼل کېږي او یو ښه موقع ده. دوهمه خبره دا ده چې دوی باید په انفرادي توګه، یعنی هر مملکت ته علاحده علاحده هم مراجعه وکړي چې ولې دا نړیوال قوانین نه مراتوي، بل خپله ژمنه باندې ولې عمل نه کوي. دغه امریکایانو په تکرار سره دا نه ویلي چې که افغانستان ته د سوله راځي او د مذاکراتو له لارې راځي نو مالکیت به د افغانانو وي. دا یوه اصطلاح دوی راکارولې وه چې افغان د افغانستان په مالکیت دي. موږ حکومتي چارواکو هم دا خبره کوله، دوی هم دا کوله. ولې نن هغه مالکیت څه سي؟ نن د افغانانو ځای چیرته ده؟ نن خو په ښکاره په څرګنده د شلمې پېړۍ د استعماري میتود نه د مستقل هیواد په اړه باندې جنرالسفه موږ تاسو یو اصطلاح لرو کنه، وایي ماشوم چې ونه ژاړي مور ورته شیدې نه ورکوي کنه. آیا تاسو فکر نه کوئ چې دغه رول موږ نه ده ادا کړی؟ که موږ رښتیا هم غبرګون ښودلی و په درې وغو نورو پخوانیو غونډو چې د روسیې، چین او امریکا وه، که په هغه مو غبرګون ښودلی و، نو نن به بیا څلورم هم پکې نه و شریک شوی چې پاکستان و د افغانستان په اړه څلورو هیوادونو ناسته سره کړې وه. دقیقا په دې ناسته کې د افغان صلحې په اړه به دومره څه نه وي لکه د دوی پر ګټو باندې چې متمرکز وي، چې راتلونکی باید پاکستان څومره ونډه ولري، د امریکا ونډه څومره وسي، او د روسیې او د چین ونډه څومره وسي. تاسو فکر نه کوئ چې ملامتي ته ډېره حده پورې بیا زموږ چې موږ غږ نه ده پورته کړی؟ بالکل، تاسو ډېره ښه توضیح کړه جبران صاحب. ډېر معجد دلایل هم ویلي د موږ د ډیپلوماسۍ برخه یا څانګه چې ده زما په فکر باندې خصوصا په دې وروستیو کې ډېر کمزوری برخورد کوي، ډېر کمزوری دریځ نیولی. د خارجه وزارت د ویان دریځ باندې هم تاسو پوه شوئ. نو به هر صورت حکومت دا مکلفیت راجع ده، دا سوال ورته راجع ده. په راس کې خپله جمهور رئیس په دې ارتباط باید اقدامات وکړي،
او قدمونه پورته کی خپل ولست مراجعه وکي دا په اول ګام کې حکومت مکلف ده چې لابینګ وکي او دې مسلې ته توجه وکي په دویم قدم کې موږ په تاسو وظیفه هم ده چې خپل حکومت فشار راوړو چې یو د فشار لاره او طریقې هم دغه ده چې دا اوس د پیمان خبرې کو نور رسنۍ نور مدني نهادونه سیاسي ګوندونه مذهبي شوراګانې قومي شوراګانې دوی باید په دغه ارتباط باندې بې تفاوته پاتې نه شي ځکه چې دا د موږ د هیواد د سرنوشت مسله ده د سولې او د جنګ مسله ده د ژوند او د مرګ مسله ده هر هغه څوک چې افغاني شعور افغاني غیرت او افغاني همت لري هغه ته په کار ده چې په داسې مواردو کې بې تفاوته پاتې نه شي په خپل حکومت هم فشار راوړي چې تر څو پورې لازم حقوقي اقدامات ترسره کړي او په زمین کې له همدغسې مواقعونه د ملي وحدت د تحکیم دپاره ګټه پورته کړه. هغه د بالزاک اروپایي لیکوال او مشهور چیرې یو خبره ده چې مصیبتونه وایي او ګټه هم لري. هغه دا ده چې په مصیبتونو کې انسانان معلومیږي څوک له تا سره ده څوک له تا سره نه ده، څوک د متره لري د سختو زغمل څومره کولی شي او څومره د حل لارې پیدا کولی شي. یعنی په مصیبت کې د یو شخص استعداد توانمندي همت بلند نظري دا معلومیږي او یو ازمایښت ده او په زمین کې دوست و دښمن یې معلومیږي. نو اوس موږ افغانان چې د دې دعوه لرو چې هیواد را باندې ګران ده خپل خلک را باندې ګران دي الحمدلله مسلمانان یاسو د خپل دیني احکامو په رڼا کې د خپلو ملي تاریخي ارزښونو په رڼا کې باید په دغسې مواردو کې بې تفاوته پاتې نه شو او په حکومت فشار راوړو. جناب صاحب بل اړخ نه به یو نظر دا ده چې دا غونډه ښایي نتیجه ولري او هغه ځکه تحلیل داسې کوي چې ګویا پاکستان له هغو هیوادونو څخه ده چې تل یې د طالب سره د ملاتړ له ادرس نه خبره کړې ده. پټنځایونه په پاکستان کې، روزنځایونه په پاکستان کې، تمویل او تشخیص په پاکستان کې، دا چې لومړی لاس کوي که د اجاره د اجرتي قاتل په توګه دا کار کوي خو پاکستان ده. نو دا وایي چې د چین، روسیې او امریکا ناست له پاکستان سره ښایي ګټه دا اوسي چې مستقیم د طالب له ادرس نه سره بحث کوي او ښایي طالب پر پاکستان باندې دا فشار راوستل شي په دې ناسته کې یا دې ته ورته په نورو ناستو کې چې پاکستان بالاخره اړ شي چې صادقانه همکاري وکړي د افغان سولې په برخه کې. دا نظر به څومره مثبت ښکاري ستاسو په نظر؟ زه خو په دې باور یم جبران صاحب چې دا پاکستان ډېر یادیږي زموږ په رسنیو کې دا اصلا د اذهان او توجه بلې خواته اړول معلومیږي. ماته اصل سوال اصل منبع ته باید راجع شي. اصلي منبع په افغانستان کې د جګړو، په افغانستان کې د بحران، نه تنها په افغانستان کې بلکې د نړۍ په سطح باندې څه منطقوي معضلات دي، تشنجات دي. دا استعمار پخوانه ایجاد کړي او دغه نه دوی په مستمره توګه یا په دوامداره توګه ګټه پورته کوي. نن د دغه ګټه پورته کولو هغه اصلي منبع چې ده هغه امریکا ده. پرون که انګریزان و یا تظاهري روسیه و، نن په راست دغه لوبه کې د امریکا متحده ایالات قرار ده. دقیقا جناب، وخت چې داسې ده پاکستان یو په فروعاتو کې راځي. منګه اکثرا هغه اصلي سوال اصلي مرجع ته نه راجع کوو. تاسو وګورئ چې په یو ټلیفون باندې پاکستان ټول امکانات د امریکې په اختیار کې ورکړ، اوس هم هماغسې خبره ده. ټول تروریستي ګروپونه د دوی په اصطلاح چې تروریستي ورته وایي، او نن یې بیا متحدین دي یا مثلا مساوي حقوق طرفونه دي په شمول د القاعده او د نورو ډلو چې ایجاد کړي دوی دي. نو هغه مراکز تعلیمګاهې تمویل تجهیز ټول هغه لاور پنډی نه یا د پاکستان په مراکزو په مناطقو کې اوسیږي د امریکې تر نظارت باندې. اصلا سوال امریکې ته راځي. ما مخکې اشاره وکړه چې یا په مستقیم ډول پاکستان دا کار کړی او یا د وجرتي قاتل حیثیت ځان ته غوره کړی ده، خو په هر صورت کې پاکستان پکې رول لري، مثبت رول درلودلی شي. ځینې خدا وایي چې پاکستان دقیقا
چې دا پروژه ل امریکا او ل انګلیس خوا خېستله، خو اوس یې تقریبا د امتیاز د اخیستلو په برخه کې پر د امریکا په وړاندې هم کاروي، یعنی هغه نااهله شاګرد په حیث باندې کنه، یعنی تر ډېره حده پورې دا هم امکان شته چې پاکستان د اوس د امریکا هټول هغه څه ونه مني چې د پروژې د تطبیق په توګه یې پروژه وکاروي. اوس ښایي امریکا دې ته اړ شوي اوسي چې پاکستان ته لا ډېر امتیاز ورکړي او یا هم لا ډېر فشار پرې راولي. زه په دې باور یم جبران صاحب چې د پاکستان د امریکې د انګریزانو د دوی مزاج، د دوی سلیقه، د دوی ګټې، د دوی منافع او د دوی کړنې دا په همغږۍ سره ترسره کیږي. پخوا مې یو څه نسبي په ذهن کې دا مسله وه چې ګویا پاکستان به یو څه نسبي هغه ولري، خپل استقلالیت، خپله خبره به ولري. خو زه اوس په دې بیخي باوري یم چې ټول سوال امریکې ته راځي که دوی وغواړي دا مسله ډېر زر حل ولري، ځکه پاکستان د یو ګدا حیثیت لري. او تاسو ووایئ چې یو څوک تمویل نسي، تغذیه نسي او تجهیز نسي، هغه د خوځښت امکان نسي پیدا کولی. د پاکستان ټول تجهیز، تمویل او تغذیه د چا د خوانه کیږي؟ د اعرابو او د نصاراو د خوانه. نو نصارا او اعراب نن په یو صف کې ولاړ دي، هغه سرمایه داران او سیاست مداران یې منظور مې ده، ملتونه یې نه ښیي. وخت چې دوی په یو صف کې ولاړ دي، دغه پاکستان چې د دوی یو امنیتي مامور ده، نو هغه دوی کولی شي چې کله ورته وایي تیار سي تیار سي، کله ورته وایي آرام سي آرام سي. دا ظواهر دي چې د منطقې د خلکو اذهان قربانی مصروف ساتي. تاسو فکر وکړئ چې کله پاکستان اټومي قدرت باندې بدل شي، د غرب عکس العمل ډېر عادي او ډېر ساتي، ولې ایران چې یو سنترفیوژ هغه کوي یا ویرانم غني کوي، غالمغال ټول جهان نیولی. په داسې حال کې چې هغه ایران هم یو اسلامي هیواد ده، د پاکستان هم یو اسلامي هیواد ده، دا څنګه دغه نه خطر ده؟ ولیدنه خطر نشته درته؟ او ته اکستریمیزم هم ټول په دې پاکستان کې تربیه کیږي. نو بینان د پاکستان سوال نه ده راځي. پاکستان ملت مسلمان ده، د موږ دوستان کېدلی شي، ولې دغه کړۍ چې په دوی مسلطه ده، دغه حاکم نظامي ګروپ چې ده، د دوی او د امریکې دریز یو شان ده. اوس د موږ افغان باید سر په ګریوان کې کته کا چې ته په خپل کور کې پول مه ورانوې. هغه مرجع چې تی دغه ژوندون ته مجبور کړی، دغه جنګو ته مجبور کړی، دې مصیبت ته مجبور کړی، او د دین په یو نامناسب او ناوړه تعبیر باندې غواړي یو ته د افراد په ذهني لحاظ شستو شو کا، هغه مرجع د امریکې سره او د ناصرو سره متحده مرجع ده، په هغه کې کوم تفاوت نشته. مننه یواړي کله دا باور ان شاء الله بیا راوګرځو. میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې ده. زدران صاحب بلی بلی زدران صاحب خازف کر کوم تخنیکی ستونز به زدران صاحب تاسو پلی که کیسته میره بانی بلی خب ما یو لنډه دمه به وخلو ان شاء الله بیا برو ګرځو. زدران صاحب تاغه وخت ور تخنیکی ستونز حل شوی وی ان شاء الله بیا بزنګو هی. مننه کوم بیا هم ستاسو دیری کو پتا ما تخنیکی همکاران یو وخفره ته وی ان شاء الله بیا راځو.